السلام علیکم ملګرو یو زړه بیا زما کله کوټ لیکنا فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو رو بیا خپل محله ته کوم شو باندې کورنا خورشید دی شو باندې کورنا دلته کې چې نن د روټې بندوبا شو ده نو یو د ترو د زوی د محمد اسیبو پرون چې کوم ده نو واده شو نو اوس چې کوم نه خپل ملګرو دی په روټه بندوبست کړی دی د واده په خوښۍ کې نو بدل د ګینې دغه دی تیاری شروع دی د خیره سره اوس به چې کوم ملګري راغلي دي هغه به روسي دي خیره سره دلته کې به روټې خوري چکن خیر مبارک سنگی جیتا جوڑی سہیل محمد اختر احمد پٹھان گری نور جوین دی کلی تو سلام اللہ شان دین مران حسین فضل احمد عثمان خان امید خٹک کی جی مجھ کا کھوٹا کو جو کلو دکھا مجھ کا ہاں ریکارا کو گارا سارا مدو رجا در چاوری دی گار می گار می کس آغا چا گارو دے دو پرون دولتی رشوی دے محمد اسیب ولد خورشید شاہ خورشید علی شاہ خورشید علی شاہ کنا نو بس یغی دو ارگونو تخ پک ملګرو ته یور دسونو ته حق کړو ګرام کړو وړی کمنی چې کوم خپل ملګری دی هغه در خوشتلی دی ماشو کې په دې نه په خدمتونو کې لګای او با تاسو ته دې ګمری کوستا کړو ولې شوی زما کله کوټی کا داسې نه داسې نه دی کریم خان نصر اللہ جان احمد پٹھان انور زیب شکیل خان اختر خان خٹک اجیت خان سلام وعلیکم السلام اختر نواز سہیل سیڈ تک کوم ملګری چې اوس جوائن وی او ویډیو ګوري موږ په دې پیج باندې باندې ارون پکې جوائن شو نو دا پرون یې موږ د ترون محمد اسیب کزنا کوم دې نو واده شو یو پرون او نن یې واده په خوښۍ کې د ملګرو ته یارانو دوستانو د روډې بندوبست یې کړی دی نو دغه د کیپټن صاحب اول رنه کومهیره شکیل خان سلام علیکم السلام ابراہیم حسین محمد علی مجاہد خٹک کریم خان سلام حال محمد ارون رفا کتنی احمد گریبوی رشید خٹک خیر مبارک کریم خان محمد ارون خورشید خٹک کا نروینا مبارکی گئی ہاں اللہ حافظ خیلا
برای دی خیر اسرا اپ لوڑو کی آغاز خودی دیکھی ڈائریکٹ سکینہ ہاں ابرار پکی بیس کامنٹ کو ادھر جیوی بورا سخوی ودی گو جی مجید ته پکور دی له جو غوري زی دغه سیحت دی پوره پریشان یم لګه شیخا ابرار ای خان مالګه هغه روټه په ټیم کې چا ته جواب نه ویږي غیرست و بس رګه پوره وی او دا غسی موټرګی نسار موټرګی جلدی لګای سرکار اورا بابا ضرورت ڈبل تم یا مگر ڈیر خوزی را خوزی سکام یا سکامون دیگی مہدت ہے یا مگر ارکا اندرے روڑا گا اندرے کام ہے واہ مجھے دو مشہور مجھے دو مشہور ہاں آسو شنو شا ¿Qué pasa? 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 ¿Qué pas
شفیق خان سلام علیکم سلام روزدین ما از وچ او نوروزدین ما دایموی طرف نه چکون نه نو عمرام بیرون برکش امید لرم چې ټریپ به مو صحیح ما د پاده نشته چې تاسو وپسی کړی ده که نه سپین په هغه کې یې مکا کې یا په مدینه کې بهرحال یې موږ یې طرف نه عمره ډېر ډېر عمر اچي پټان هم ډېر ډېر د اوس عمر خان وایي دا څه بجلی نشته نه بجلی دا یو پی ایس دی السلام علیکم ابرار احمد طرف ارون تراکشا ډېر زبردست پروګرام وو ډېر پستا طریقہ اوسو اسلامی طریقہ اوسو موی طرف چې څوک ګوري یې موی طرف ډېر ډېر داو وسلم او بس دې داو په کې کسی آئی وکل ډېر زبردست دی اوس ورس کوم نشي منل شي روشه یار سړی مجبورې دي ګنا بیا په دې ډېر ستر بارون شوی او ډېر زبردست بارون شوی او تان درم بګي ورځي دي ګرا او څه تکلیف نشته ده بس وخت دې لري او نن موږ ته نه دا ته جواب کوم د شردا شای چې ته ټول مو ته نه پوي نه کې دوه بار دې تراسې کوي ای موږ ترور وای فلور فور مو وا موږ شیر کړي او ان شاء الله سبا ته بیچ نوزاوي ان شاء الله او مثلا دې نور خیر پیش کوم او سبا ته دې ای تو په نوما چې کومال دې نه خان په دمرو کې او دا و سلام دې ها وعليكم السلام دا خو موږ شي اور دې دې شب دې زام دې او مې تر په سره خون ته دې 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 دا و سلام نو روز دې ما سلامونه دې علي عمرې نه راغله نه او پس ولادت عمرې ته دې وګنا او اور ته عمر کی پیش کرے جی وہ ادھر نہ ڈیڑھ دن عمر اچھا نور روز دن میں تو یہ مال چھ خدے دے مال بس درا چل دے او بس تری دے سڑک ڈیڑھ کو استائی تو کی اور زبردست موسم بس آج سے صحیح دے ہاں او بس کو گورے زما کلے گڈی گلا پھر اول پیس تو ہاں وڑو تے بگی بیا سالو ہاں ہاں حمزہ پیزر مست مودی دے دو سالو ان مما دې ته بیا وې کړم به بدر په سټری فون کې چې مما دې ما دې طرف نور ته ډېر دا وسه او علي کوم سلام صحیح دا کله را کوم راک سي برسا کوم بلګری چې اوس ژوند شوي وي هغې دې پوره دا ډېر چې دا د خیر سره د محمد اسیبو سنا خورشید ریشا محله چټر خیل کوټن کلان د هغې د واده چې کوم دی نو په خوښۍ کې دا پروګرام شوی دی د ملګرو دپاره خپل ملګرو ته یې پروګرام کړی دی روپې بس دغه دی ملګري نوستي کور مالک سکندر سکان دی اس کا میڈی رہے میں بری بشر لگے ہو اور روپے سے بھی جو سی چار سات بھی روپے رہتا ہے پستا سے بنا سکتا ہے مجید ارے گشی کرو گرے دیتا ہے زمان جو سلام دعا کری بولے لے بگی جو سلام تو پروٹے کی بیزی نو دعا سلام ہم لگے گناہ گناہ اٹھے گناہ تو دعا سلام ارون جی خیر مڑا فری وڑا
بنده اوږه افتار مارو ها افتار مارو افتار گیر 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 دکر اور دینسا اسی پا